યુદ્ધમાં શિરુ નથી છે તપ કેને નો ગુલાબ લાડસુ તપ કેને નો ગુલાબ લાડસુ સ્તાલુ કુસે ખાન ખરાબ લાડસુ ખુદાયા પમુર ડીરે સખતઈ તીરી દી મુર્દ જનત તબી સાબ લાડસુ ખુદાયા મહેરબાની ખુદાયા પમુર ડીરે સખતઈ તીરી દી મુર્દ જનત તબી સાબ લાડસુ دا یو چو شیرونه نور دی چه پا دی کسا که کدمونه دا دلبار پراته دی پا دی کسا که کدمونه دا دلبار پراته دی کنا پتاسو که لچا سر انبار پراته دی دا یار غمونو خدا خاطیرو کو بس پریمش دو یو تاسو نو یو دیر کارونه می پسار پراته دی دا یار غمونو خدا خاطیرو کو بس پریمش دو یو تاسو نو یو دیر کارونه می پسار پراته دی دا یو چو شروع دی امجد گران تا سمین بیکرال تا شکیل تا ڈالی چی راجی با وای با چیز کوم یاری در سرا راجی با وای با چیز کوم یاری در سرا شیرین یارا خو کوم اکڑا خواری در سرا چرا کیبان و موجا پا تا سرا ولی گیجی نن مزدگار را ولوا دا توری علی در سرا چرا کیبان و موجا پا تا سرا ولی گیجی نن مزدگار را ولوا دا توری علی در سرا که خدای منی چوک با سلام در باندې نو چې ای زلا ډیر شیم چې کوم ملګری در سرا که خدای منی چوک با سلام در باندې نو چې ای زلا ډیر شیم چې کوم ملګری در سرا لکه کوشکای چې چای شه دو کا سوچ آشنا نن خود دغه سشګاری جو ننګی در سرا لکه کوچکای چې چا ویښه دو کا سوچ آشنا نن خود دغه سشکاری جو ننګی در سرا الله دې نکړي موشا سے الله دې نکړي خو پتا که کله سخت راغلا کنور چوکی کنه زیشا نصیر وای در سرا الله دې نکړي خو پتا که کله سخت راغلا کنور چوکی کنه زیشا نصیر وای در سرا یو دو شیرونه نور لکه شاتا وفا گروپ ته دې ډالې چې پدې تلی چې با اسمان ګرځوم وینه به یې بس پدې تلی چې با اسمان ګرځوم وینه به یې زه به تر ګوتې نه جانان ګرځوم وینه به یې پدې تلی چې با اسمان ګرځوم وینه به یې زه به تر ګوتې نه جانان ګرځوم وینه به یې خندا به ما پورې کوي خو تومتی به ته یې خندا به ما پورې کوي خو تومتی به ته یې چې په چوکونو بزه ګریوان ګرځوم وینه به یې کدا اسیر خدا پروزگار کړل ای ډی ارخوان وو کی بیا و فسرو شوندو په ځوان ګرځوم وینه وای کدا اسیر خدا پروزگار کړل ای ډی ارخوان وو کی بیا و فسرو شوندو په ځوان ګرځوم وینه وای سلیم صاحب غزل د چې غم ددا سي ما سینې چې چک چک خان دی غم ددا سي ما سینې چې چک چک خان دی لکه زړی چې اوجری چې چک چک خان دی غم دې داسې ما سینې چې چک چک خان دي لکه زڼې چې اوجرې چې چک چک خان دي له رقیب سره ته دومره بس ښکارېږې لکه څوک چې جنازې چې چک چک خان دي مهرباني له رقیب سره ته دومره بس ښکارېږې لکه څوک چې جنازې چې چک چک خان دي په کتاب کې جوړ د اورو ذکر راغلی چې مولوي صاحب مسلې چې چک چک خان دي په کتاب کې جوړ د اورو ذکر راغلی چې مولوي صاحب مسلې چې چک چک خان دي چې دا ته په بام ولاړه یو خان دی که توتی ده په پنجرې چې چک چک خان دی چې دا ته په بام ولاړه یو خان دی که توتی ده په پنجرې چې چک چک خان دی دا مطلب یي چې ته له کور راوځې اسیر ځکه ستا کوسی چې چک چک خان دی دا مطلب یي چې ته له کور راوځې اسیر ځکه ستا کوسی چې چک چک خان دی دا ترنم ترنم دا وره سړی دې فرمایش کړه چې زړه شي چې اس ژغ نه کو غلی یو جانان کنه سم په در غلی یو جانان اس ژغ نه کو غلی یو جانان کنه سم په در غلی یو جانان مړکه خل ملستونی نه اړیږي په بلا دې اړولی یو جانان مړکه خپل ملستونی نه اړیږي په بلا دې اړولې جانان ما سیر نه بس یتي مطالبه ما کو شو په یې چې په کلی یو جانان دا ارمان دې د ودري شیر نه ډلې بیا بس دا ظلم نه کوي چار وختي دوکا را کوي
Da salam na kaye char waqti do khara kaye ushara ve me ubrish ta tajruba ra kaye sta gulami ta gaada nash dam cheshkar di usi da kali khana ta bawaye che bakhara kaye sta gulami ta gaada nash dam cheshkar di usi da kali khana ta bawaye che bakhara kaye to kho bawaye ghamzada to kho bawaye che khapasam be bakhwas kawi na pan nawate che darjam be banashara kaye تو خو بوای چې خفاسم بیا بخواس کوي نه پنه نواته چې درجم بیا به نشره کوي کم از کم پاته خو په کار دی چې وکی سړی اسیره ته خو چې راځي څه ګیلا را کوي مهرباني.